نو زما استا اولاد لا زوت په خپل باندې تربیت کو دا کنزل ورته بل چا دبل چا په کور کې نه دی خود لګ ور یاد ساته دا ورته مو ته خود دی د ټولو نه زیات عمر یې مو ته سره تیر شو شپې مونږ سره درودې مونږ سره روټۍ مونږ سره د چای مونږ سره جامې بدلی زمونږ په مخ کې به سکول ته ځي زما ستا په مخ کې ځي راځي زما ستا بس سپلی بدلی سپلی اچي سپلی وړي سپلی راوړي دا ټول هر څه زما ستا د سترګو د وړاندې دي دا هغه زما او ستا عمل د هغه د سترګو د وړاندې دی خپل اولاد لا په ماشوموالي کې تربیت پکار دی ډیر ملګری دا سوال کوي یره جی اسلام شریعت د ډیر اولاد د پیدایش حکم کوي یاد ساته د ډیر اولاد د پیدایش حکم یې هم کړی دی خو د ډیر تربیت هم حکم کړی دی بچو راوړلو له موږ زور ورکړی دی خو د بچو تربیت هم چرته ذره برابر هم چرته خیال نه ککا دا انسانان دي اشرف المخلوقات په دې وجه خدای تعالی د فرشتو په مخ کې بناس کوي چې دې به د هغه تابعدار وي دې به کنزلمار نه وي دې به د هغه تابعدار وي د نبی پاک علیه السلام په طریقو باندې به تلو والا وي دې به د الله پاک باغی نه وي د نبی پاک علیه السلام باغی به نه وي د قرآن باغی به نه وي په ایمانداری درته ما ته په ټول کال کې قرآن نه رالو زما ستا بلا زما ستا اولاد به لا په سر کې نه رالي او کدی بچو تم د قران تعلیم ورکو کدی بچو تم د دین لار او خودلا ای مونږ ورته ټوپې په سر کړی دي ابل اور زمیر دل دومره ماشوم پاک بچی دي ما تا خبر را یاد شوا دا خلک وی استادانو سیاست خبرې ونه کوي او زم خپل دقیق ماشومان لم سیاست کې من صداسه طریقه نشته کنینو پر کلمو کې به ولدا سیاست ورمنډلو